بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. درنو اوریدونکو او لیدونکو، زما نوم عزیر صافی دی د پښتنو د ټولنې څخه، او ما سره محترم ډاکټر صاحب محمد تاجدار دی. موږ غواړو چې تاسو ته د کورونا د واکسین په باره کې یو څو حقیقتونه تشریح کړو او تاسو ته وښایو چې د کورونا واکسین څه قسم حاصل کړو. السلام علیکم او ډیره مننه وزیره. مننه ډاکټر صاحب. چې اول به دې ته راشو چې ولې د کورونا په مقابل کې واکسین مهم دی؟ د کووډ 19 ویکسین چې دی چې دا چا کړی نو هغه انتهایی کم چانسز دی چې هغه به دا مرض یا دا وایرس نورو ته خوري یا به هغه د دې نه سخت بیماریږي او هسپتال ته به ځي او یا ایون د هغې نه د هغه مرګ واقع کیږي. نو ویکسین کول چې دی دا مونږ ساتي، خپل ځان ساتو، خپل خاندان ساتو، خپل ټولنه کمیونټي دې نه ساتو، او خاص کر هغه خلک چې کم د ډیر عمر دي یا مختلف اوږدي بیماریانو کې بیماریانې دي. کووډ 19 ویکسین مونږ وکړو نو مونږ د سخت مرض نه ځان بچ کو، د هسپتال داخلېدنو نه بچ کو، او دا بیماری نورو ته خورولو نه بچ کو، او د وبا کمیدل د دې سره کیږي. ډاکټر صاحب محترم، که اوس راته دا ووایې چې دا واکسین څه قسم رامنځته شو او څومره محفوظ دی؟ د کووډ 19 وایرس چې دی د دې تعلق دی د کورونا وایرس یو خاندان دی، د هغې سره تعلق لري، او دې کې نور وایرسز هم د خاندان سره تعلق لري، لکه ساز شو یا ایون څه عام زکام والا وایرس دی هغه هم د خاندان سره تعلق لري. نو ساینسدانانو ته، تحقیق کوونکو ته د دې وایرس باره کې د 50 کاله نه زیات وخت نه هغې ته د دې معلوماتو او کله چې دا وبا شروع شوه نو نړیواله همکاري، مختلف حکومتونه، کم تحقیق والا لیبارټریانې دي، هغې راغونډ شو او په دې کار تیز کو چې یو ټولو نه محفوظ او کارآمد ویکسین پیدا کړي. او هغه کلینیکل ټرایلز یا کلینیکي محاکمه یا ټسټونه وشو او یو د ټولو نه کارآمد یا کار والا محفوظ ویکسین پیدا کړو. او هغه ټول کلینیکل ټرایلز یا کلینیکي محاکمې وشوې چې کم عام ویکسینو دپاره کېدلې. په استرالیا کې چې کم ویکسینز دي نو دا کم تھراپیوټیک ګډز ایڈمنسټریشن چې موږ ورته TGA وایو، دا د حکومت نه یو خودمختاره اداره ده، د هغې کار دی د ویکسین، ټیکو یا دوایانو سره نور کم ریلیټډ شی نه د هغې منظوري او تنظیموي، دا د TGA کار دی. او TGA چې دی د انتهایی احتیاط سره د کووډ 19 ویکسین چې د هغې منظوري ډېر ښه او د محفوظ ویکسین یې دغه کړو، منظور کړو، او د هغې لیبارټري د کووډ 19 د هر یو بیچ چې دی، د هر یو ګروپ چې د هغې تحقیق کوي او د هغې د ښه والي باور کوي. مننه ډاکټر صاحب. اوس که راته دا ووایې چې موږ څنګه کولی شو چې هغه دقیق او باوري معلومات د کورونا د واکسین په باره کې ترلاسه کړو؟ مونږ ته ډېر احتیاط کول پکار دی. که کله مونږ د کووډ 19 ویکسین باره کې معلومات اخیستل غواړو، خاص کر د سوشل میډیا کې چې ډېر خطرناک او غلط انفارمیشن دی، که زمونږ په ذهن کې د کووډ 19 د ویکسین د ټیکې باره کې څه سوالي او د هغې جواب مونږ اخیستل غواړو، نو پکار ده چې مونږ لاړ شو باوري کس یو سورس ته ورشو، لکه زمونږ ډاکټر شو یا د خاندان کم ډاکټر یا فارمسیست ته لاړ شو، یا زمونږ د ټولنې مشرانو ته ورشو، داسې هیلث نه تپوس وکړو، یا مختلف ټولنه لکه آسټریلین ریفیوجي اسوسییشن نه که زموږ ذهن کې څه سوال وي د هغې جواب والو. کووډ 19 یو دا غلط دغه شوی دی چې یاره که کووډ 19 ویکسین درته وشو نو هغې نه به تا ته دا وایرس کېږي، نو دا بالکل غلط او برعکس دی. کووډ 19 وایرس دا هم غلط دی چې هغه ته وکړي نو هغه به ستا خلیو په DNA کې څه بدلي راولي. او کووډ 19 ویکسین
یا د هغې څخه به داسې وشي چې هغه کم په نور مخکې وخت کې به هغه تا ته څه نور صحت نقصان درکړي. څه خلکو په ذهن کې دا دغه ده چې د کووډ 19 ویکسین د وجې نه د هغې به د ماشومان بیا نه پیدا کېږي، نو دا بالکل غلطه خبره ده. دا کووډ 19 ویکسین چې دی دا بالکل محفوظ دی د حامله ښځو دپاره یا هغه ښځې چې کوم ماشومانو ته پی ورکوي. او فایزر او موډرنا چې دي دا وړاندیز شوي دي، ریکمنډ شوي دي د حامله ښځو دپاره یا هغه ښځې چې کوم ماشومانو ته پی ورکوي. مننه ډاکټر صاحب. اوس که دا راته ووایې چې کله موږ د واکسین کولو دپاره وخت اخلو هلته څه پیښیږي؟ دا ټول طریقه کار چې دی په دې کې تقریبا د 30 نه 45 دقیقې وخت لګي. مهرباني وکړئ تاسو ماسک واچوئ، ځان سره خپل میډیکیر کارت او د تصویر شناختی آی ډي کارت ځان سره یوسئ. او که تاسو د ملاقات دپاره ځان سره د خپل خاندان څوک کس یا مسلک یا ملاتړي کارکوونکی بوتلل غواړئ نو هغه تاسو سره تلی شي. بیا به هلته کوم رضایت فارمه یا اجازتنامه ده هغه به ډک کړئ. بیا به کوم د ویکسینیشن کمره ده هغې ته تاسو ورشئ. هیلث کیر ورکر یا روغتیایي کارکونکي چې دي هغه به ستا کوم اجازتنامه یې هغه به درنه والي. بیا به تایید وکړي ستا شناخت دپاره. هغې نه پس به که تا ته څه اوس ویکسین یا ټیکې لګېدلې د هغې به درنه تپوس وکړي. بیا هغې نه پس چې کوم تا ویکسینیشن کوم اجازتنامه ده هغه به یو ځل بیا تا سره کنفرم کړي او ستا دستخط به چک کړي. بیا به تاسو ته ویکسین وشي. کلاو جامې واچوئ چې دا کوم نستوڼی دا بره راشي او تاسو ته ویکسین ولګي. د هغې نه پس په کوم د ویکسین کوم اجازتنامه یا رضایت فارمه وه هغه به تاسو هلته پرېږدئ او د خپل ویکسین کوم ریکارډ دی هغه به ځان سره والئ. څنګه چې نور ویکسینیشنز کې ویکسین لګېدلو نه پس دا ډېره ضروري ده چې مونږ هلته 15 منټه هلته انتظار وکړو که چېرته څه بد تاثیر یا حساسیت یا الرجیک ریاکشن کېږي. دا ریاکشن چې دا ډېر نادر انتهایی کم کېږي او که شي نو هغه په 15 منټو کې دننه کېږي. او چې کوم کس تاسو ته ویکسین درکوي هغه په دې کې تجربه لري. د 1% نه کم خلک دي چې هغه د ویکسین نه پس یا ډاکټر ته تلي یا اسپتال ته تللی دي. مننه ډاکټر صاحب محترم. که اوس راته د کرونا د واکسین هغه د منفي تاثیراتو په اړه باندې معلومات را سره شریک کړئ. ټول ویکسینز چې دي یا دوايانې د هغې څه منفي اثرات وي او هغه د هر کس مختلف وي. او څونه چې منفي اثرات دي هغه ډېر معمولي. منفي اثرات مطلب دا نه دی چې تا ته کووډ مرض وشو، دا جست منفي اثرات وي او هغه یا تا ته لږ لاس کې درد کېږي یا لږ سوروالی وشي او کله لږ پړسوب هم وشي. دې نه علاوه معمولي سر درد، وجود خوږېدل یا هډوکي خوږېدل، کله معمولي تبه شوه د یخني سره، نو دا ډېر عام دي او د دې مطلب دا دی چې ستا وجود چې دی هغه ایمیون سیستم قوت مدافعت چې دی هغه د دې ته ریاکټ کوي او ستا انټي باډیز جوړوي. څونه چې منفي اثرات دي هغه یو ورځ دوه وي او د هغې نه پس ختم شي. خو که چاته ډېر تشویش وي یا ډېر پریشانه یا ډېر سخت ریاکشن وي نو هغه ډاکټر ته تللی شي یا اسپتال ته تللی شي چې د هغې علاج تپوس وکړي. ما خپله چې ما ته کله شوی اول ویکسین خو نه، خو دویم ویکسین کې ما ته یو ورځ دوه ډېر سخت وجود مې خوږېدلو، لږه کمزوري مې وه او لږه معمولي تبه مې وه. ته خو یې لږ پذاب کړی خو زه د الله په فضل سره ډېر ښه وم. ما چې وکړه په اول ځل په دویم ځل باندې لږ اندکه غوندې سردردی و، خو 2 کرته مې د پناډول یو ګولۍ 2 واچولې او د الله په فضل تر اوسه پورې مې هېڅ کوم مشکل دغه کړی نه دی، حس کړی نه دی.
مننه ډاکټر صاحب محترم. په آخر کې که کوم نور څه معلومات وي چې زمونږ خلک پې پوه شي د کله چې هغوی واکسین کوي نو ښه به وي چې تاسو شریکې کړئ. دا ښه خبره ده که زموږ ذهن کې څه سوالي چې هغې جواب مونږ د اعتمادي خلکو یا باوري خلکو نه والو، لکه ډاکټر شو، فارماسیست شو، یا د ټولنې مشران شو، اس هیلث شو، یا ټولنه لکه چې استریلین ریفیوجی اسوسییشن. او ویکسین احسن ښه طریقه ده بجای دا چې تاسو ته دا مرض ولګي. تاسو خپل ویکسینیشن کوم ملاقات دی هغه بک کولی شئ خپل فیملی ډاکټر سره یا فارماسیست سره یا د اس هیل کلینیک او یا د استریلین ریفیوجی اسوسییشن کوم ویکسینینګ کلینیک دی په فروری 2022 کې به سٹارټ کیږي. د هغې نمبر دی 0883542951. د پښتو کې وایم 08350429551. او که تاسو ته د ترجمان بک کولو حاجت نو هغې ملاقات تاسو بک کولی شوئ په 131450. د پښتو کې وایم 131450. ډیره مننه ډاکټر صاحب محترم، خدای دې اجرونه درکړي، او ډیره مننه درنو لیدونکو. د خپل ځان او د صحت خیال ساتئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.